أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. سورة ياسين مكية وهي 83 آية. سورة ياسين مکی سورت مکہ مکرمہ کے نازل شوی دے. 3 آیاتون دی و5 رکوعات او 15 رکوع دی. دے صورت تا پا احادیثو کی دے طول قرآن زړه ویلی شوی دی. یاسین قلب القرآن. او حدیث مبارک کی راغلی دی کہ کم بندہ سورت یاسین خالص دا اللہ دا پارا او دا آخرت دا پارا اوئی نو دا مغفرت کی گی، یعنی اللہ بخی. نو سورت یاسین دا خپل مڑو دا پارا اوئی دے ثواب خپل مڑو توبخ ہے رستاسو مڑی بم پہ اللہ او بخی. نو زړه دا قرآن ورطا ولی ویلی شوی دے یاسین قلب القرآن. دے دا قرآن زړه دے نو دا دے وجہ دادا کہ پدی صورت کے دا قیامت دا حشر نشر مضامین تفصیل سرا ذکر شوی دی. اور دا ایمان چکم اصل لے آگے کے دا آخرت عقیدہ بنیادی شیوے
عقید آخرت دا دا ایمان اصل لے او پدی عقیدہ باندے دا انسان دا عملنو صحت موقوف دے او دا آخرت یرا انسان عمل صالح تا تیاری دا ناجائز کارونو خواہشاتو نے منکی نصرنگی چی دا یو بدن صحت پزل موقوف دے چی دا زل روغی نطور بدن دے روغ لے او کزل دے کمزور او بیمار شنو طول بدن دے بیمار او کمزور نو دغ شانتے دا ایمان صحت دا پا فکر آخرت باندے موقوف دے دا دے وجنا دے صورت تا قلب القرآن وی دا قرآن ضرورت ہوئی دا دے صورت نم صورت یاسین دے کو پا احادیثو کے دا دے بل نم صورت عظیمہ ہم دے صورت عظیمہ او پتورات کے دیتے صورت معمہ ویلے دے صورت معمہ یعنی خپل لستن کی دا پارا خپل قاری دا پارا دا دنیا و دا آخرت تمام خیر و برکت عام کون کے لئے سوچ چے دا صورت یاسین تلاوت کئی دا دنیا و آخرت خیر و برکت دا دا پارا عام کی گی او پا تورات کے دا صورت یاسین قاریتا شریف ویلے شویلے دا قاری دا صورت یاسین سنن دے تورات کے شریف صورت یاسین با شفاعت کی دا قیامت پر از نو دا دی شفاعت دا صورت یاسین شفاعت قبیلہ ربیعہ دا دی دا خلقو نزیات و خلقو دا پاروا قبلی گی یو صورت یاسین کی شفاعت کی نو قبیلہ ربیعہ یو لویا قبیلہ دا یو صورت یاسین پر شفاعت دو قبر خلق اللہ بخی اور بعض روایاتوں کے دا دی صورت نم دی صورت مدافعہ یعنی دا خپل قاری دا پارا بلاگان دفع کون کے لئے سمر بلا او مصیبت رازی او تا صورت یاسین وے نو دا صورت یاسین بستانا بلاگان دفع کئی اور بعض روایات کے دینم دے صورت قادیہ یعنی حاجات پورا کون کے سوک کے صورت یاسین وئی اللہ بے تمام حاجتون پورا کی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وئی کم بند چمری دت صورت یاسین وایا دا مرک سختی با پہ آسانشی عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ کم بند صورت یاسین دخپل حاجت نمخ کے اوئی اللہ بے حاجت پورا کی یحییٰ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ کم بندہ سہرے صورت یاسین اوئی ما خام پوربا پا خوشالے او پا آرام وقت تیرشی جسو کہ ما خام اوئی تر سہر پورے پا خوشالے کی بوئی
فسورت یاسین کے دا یاسین دا حروف مقطعات تھی، اور دا دے علم صرف یو اللہ سره دے. عام بندیانے لدینا ندی خبر کرے. یاسین حروف مقطعات تھی. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی یاسین دا اللہ پا نمونو کی یو نم دے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یو روایت راغلے دے کہ دا اللہ پا نمونو کی یو نم دے. یو روایت کی دی کہ دا حبشی جبے لفظ دے. یاسین حبشی زبان لفظ دے اور دے معنی اے انسانا. یاسین یا انسان، اور مراد دا انسان نا انسان کامل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے. عبداللہ ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا غلط کلام نہ معلومی گی کہ دا یاسین دا پیغمبر علیہ السلام نوم دے. روح المعانی تفسیر لکھی کہ پیغمبر علیہ السلام تا یاسین ویلے شوی دے، اور پدے کے رازم دے. نو باز وطا دا اللہ نم وی، باز وطا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم وی. دا قیامت پرز باندے دیر لوے سفارش با ادا کئی، اور دا اللہ پلی وہی دا دین لوے سفارشی ببل سوکنی. دا سورت یاسین نا لوے سفارشی بل بنی. ندا دا طول قرآن زردے دا قرآن پا منگ باندے حق دے. یوازے سورت یاسین نا طول قرآن بوائی، یاسین بم وایو کو طول قرآن با ام وایو. بعض خلق صرف سورت یاسین وی نو قرآن نویو خدا یاسین پانے پاکے پڑیر ویلو شلی دلیوی. یوازی سورت یاسین نا طول قرآن وایا. یاسین خپل فضیلت لری دام وایا، کو نور قرآن مپریگ دا. نا قرآن دا پانے دام حق دے کہ گورے دیتا با تکیا نہ لگے، بالغ بتا نہ جوڑے چستوئی شو سر لاندے کیلو اودش پہ. قرآن وایا تدے یو حق در باندے تدے تلاوت تے اور پا کل آوازے وایا، خدا موسیقی پا اندازے میں وایا. کل آواز بلحون العرب دا عرب پا طرزے وایا، دا موسیقی اور دا لوب پا انداز بینوے. اور دا دے قرآن پا معنی کے سوچ اور فکر کوا، تو پہ فلاح تو رسے گی. فلاح دا دوار جہان و کامیابی. اور چی کل دا دے تلاوت کے تو دا مخلوق نا تم بکو چی دا دے پا بدل ممال سوک سرا کی. دا خالق نا تم بکوا. دا زمکے و دا اسمان دا پیدائش نروان دے. اللہ پاک پخپلا دا سورت یاسین تلاوت کرے دے، دا سورت طه
تلاوت ہم کری دی زرکالا روان دی دزمکی و دا اسمان پیدایشنا زرکالا روان دی اللہ دا دیکھ پلا تلاوت کو یاسین والقرآن الحکیم کافران پا دنیا کے پیغمبر علیہ السلام توئی لست مرسلا تا پیغمبر نہیں تنہیں پیغمبر کروئی بل افترا ہو دا قرآن خو پیغمبر علیہ السلام دا زان جوڑ کرے دے پا دنیا کی کافر اعتراض کی وزمک آسمان پیدا ندی اگ وقت اللہ جواب کی انک لمن المرسلین تا پیغمبر ہے پروامکو کدیرتے چی لست مرسلا تنہیں پیغمبر نہ یہ پیغمبر اور دے ندا خبر معلومے گی پیغمبر علیہ السلام اس پیغمبر شوئے نہ دے بلکہ دا ابتدانا اللہ چی دا مخلوق دا پیدا کولو ارادہ کولا آگے وقت کے ہم پیغمبر علیہ السلام پیغمبر ہو پیغمبر علیہ السلام فرمائی کنت نبیا آگے وقت کے دو نبیوں ما کنت نبیا و آدم بین الروح والجسد کہ آدم علیہ السلام لا دا روح و دا بدن ترمنزو روح و بدن نوی و دا شوی آگے وقت دا پیغمبر ہو ما کنت نبیا دا آگے وقت کے پیغمبر ہو ما و آدم بین الماء والطین کہ آدم علیہ السلام لا دا ابو دا خول ترمنزو ختم خوشتا نوا آگا وقت کم دا پیغمبر ما آدم علیہ السلام خطا خوشتا نوا آگا وقت کی زمان پیغمبر علیہ السلام پیغمبر ہو بدن جوڑ شو روح پا کنن اچول شوی آگا وقت کی زمان پیغمبر علیہ السلام پیغمبر ہو دا خو تقریباً دنیا وقت انسان پا کنو تبدین دیر روان دے فزرگون کالا مخ کے دنیا لا آباد اللہ وزرگون کالا روان دے اللہ چی دا یاسین تلاوت کی یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین وی زمان قسمی چی تا دا پیغمبرانو نئے دا چاہتا وی چی تا پیغمبر ہے آغا وقت اللہ دا خپل محبوب سر خبر کی محبوبت پیغمبر ہے محبوب دا اللہ علیہ پخوان پیغمبر ہے ہاں دنیا تر طول نرست تشریف روڑی یاسین معنی لبا اللہ تو اس پارے حروف مقطعات تی اللہ عالم دے فمعنی دا دی حروف فمرافقل والقرآن الحکیم زمان قسمی پا اغی قرآن بانے جگہ دا حکمت نہ ڈکلے دا اللہ خبر اسم رشتی دی اور چی بیا پہ اللہ قسم خوری نو نورم پا کی تاکید راگے مضبوط والے راگے دا خبر بے شک دا یقینی دا والقرآن الحکیم پا اغی قرآن میں قسم وی چی دا حکمت نہ ڈکلے انکا لمن المرسلین محبوبہ گولے تیرا پیغمبرانو رہے پدے خبر خفکے گا ما چی کافر دتوئی لست مرسلا تا پیغمبر نے ولی تو پیغمبر ہے تا تمام مخلوق نمخ کے نور دا پیغمبر علیہ السلام اللہ پیدا کرے دے اللہ پاک نور دا پیغمبر علیہ السلام پیدا کرے اول ما خلق اللہ نوری پیغمبر علیہ السلام فرمائی اول اغشی کہ اللہ پیدا کرے اگر ما نور پیدا کرے دے رست تمام مخلوق پیدا شرے دے ندا قرآن اللہ ہدایت میں لانے کے لئے
علی صراط مستقیم تو خو پیغمبر یہ خو پنیغ لار باندے علی صراط مستقیم تو پنیغ لار باندے پخپلگی اور نور خلقم پنیغ لار باندے روانے تنزیل العزیز الرحیم اللہ نازل کرے دا کتاب اگا اللہ العزیز چی زبردست الرحیم رحم والا دے لتنذر قوما ما انذر آباؤهم چی تیر وورے پدے قرآن باندے تا اللہ قرآن نازل کر لتنذر قوما چی تیر وورے پدے باندے آگے قوم تا ما انذر آباؤهم چی یر ند اورولی شوی تا دی پلار نکتا وهم غافلون دا خلق نا خبر دی اس بیتا خبر کی دا دی پا پلار نککی پیغمبر دا دین زمانے نا راغلے ندے دا آبا و اجداد پلار نکنا مراد قریبی پلار نکلی او بعید نکا خو ابراہیم علیہ السلام دے اخو خپل پیغمبر دے اسماعیل علیہ السلام دے اخپل پیغمبر دے دا اسماعیل علیہ السلام دے رستو دے عرب تا پیغمبر نہ دے راغلے اگرچہ دعوت تبلیغ سلسلہ جاری وا دا نور پیغمبرانو تعلیمات پر رسیدل خودی علاقے تخپل پیغمبر نور آگلے اس دا خبر رکھنے معلومے گی کہ دا نور پیغمبرانو تعلیمات رات لل اگر دی آیات نا معلومے گی ام من امت الا خلا فیہا نذیر ہر یو قوم تا نذیر راغلے لے ایرا اورون کی کله په خپل راغلی پیغمبر کله به شاگردان راغلی شاگردان راغلی خو په خپل پیغمبر راتلل جدا اثر لري او د پیغمبر نائبان او د نائبانو نائبان داوی اثر داغې نه کم وي نو دې علاقې ته خپل پیغمبر نه دی راغلی نه د پیغمبرانو شاگردان راغلی هغه اثر خو نه لري کم چې د پیغمبر راتلل اثر لري نو دا مکی مکرمه خلق د اسماعیل علیہ السلام نه رستو د پیغمبر راتلونا محروم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم کہ تیر وورے پدے قرآن بانے آگے قوم تا ما انذر آباؤهم کہ ندیر ولی شوی آباؤهم ددی پلارنک فهم غافلون ندینا خبر دی یاسین والقرآن الحکیم خدا عالم نے پمانا دلی حروف پمراد پر والقرآن الحکیم قسم میری پاک قرآن بانے کہ دا حکمت نہ ڈک دے انک لمن المرسلین بے شکت دا پیغمبرانو نئے علی صراط مستقیم فنے غلار بانے تنزیل العزیز الرحیم نازل کرے دا قرآن اگر اللہ العزیز چی زبردست دے الرحیم رحم والا دے لتنذر قوما چی تیر بولے پڑے قرآن بانے اگر قوم تا ما انذر آباؤهم چیر نر اور ولی شوی پلانی کدیتا
فهم غافلون هذه خبر دي لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون لقد حق القول بتحقيق سر ثابت شوي القول قول الله پاک على أكثرهم فأكثر ذريبان فهم لا يؤمنون تدي إيمان نروري ایمان نروڑی اللہ پاک کفر او ایمان جنت او دوزخ دوار دے انسان تا مخامخ کر کفر او ایمان وطن خو جنت او دوزخ وطن مخامخ کر او دا ایمان دا دعوت دا پارا پیغمبران او کتابو لے رو لے گل بے انسان لا دمر اختیار ورکو کہ پخپل سوچ فکر باندے دا حق لا او پیجنا او دا حق لا اختیار کا او باطل لا دا نقصان لا او پیجنا اگر با اختیار ہوا بیا چکم بدنصیب خلق ری اگر سوچ فکر اونکو دا اللہ دا قدرت دلائل دیکھی فکر اونکو دا پیغمبران و دعوت با دیکھوک اونگرو دا اللہ پا کتاب کی فکر اونکو دا پخپل اختیار باندے کمالار چے خوخ کرلا داغی اسباب ذات تا برابر کرلا لقد حق القول على أكثرهم نبيا قول إلهي فدويبان ثابت شو فأكثر فهم لا يؤمنون نذا خلق إيمان نروڑی كم قول پہ ثابت شو لأملأن جهنم اللہ وی جہنم بتلکوم دا چانا شیطان او دا غدا مرگرونا کافران نوا دوزخ لکی دا قول پچا ثابت شو کم چی ایمان نروڑی لقد حق القول على اکثرهم فتحقیق سرا ثابت شو دا وینا دا اللہ على اکثرهم فاکثر ذی فهم لا یؤمنون فضی ایمان نروڑی دا خلق ایمان نروڑی انا جعلنا في اعناقهم اغلالا فتحقیق سر منگر زولی انا جعلنا فتحقیق سر منگر زولی فی اعناقهم ندوی پدے گردنوں کے اغلالا کڑے پا گردن کے وطا اللہ کڑے اچولی دی توقنا او کڑے فہی الى العلقان دا کڑے دے دوی دی زنتا لگی دلی دی زنتا کڑے علم شویلا سٹ کے وطیو کڑے پدی مرے کی ورواچولا او دا کڑے دا سیدا کہ دی زنتا علم دا دیکھ کتا کتین شی نو سٹی پا برنی ولی دی او دا کڑے پا دا سو انداز جوڑا دا کہ دا زن لاندی لکہ دا میخ گو دا شی لگی دلی دی لکہ دی زنخ کتا کئی دا لاندی نوتا میخ علم دی نو خوگئیے تو دیکھ کتا کتی نشی تو بس سٹی اوچتنی والے دی دے ساروی باندے خارخ او لگی پس ساروی خارخ او لگی نو دے بیا گرئی را گرئی او جبو پس روبا شو شکیے تو دا زمیدار پاغے باندے ستارو لگئی
نو دا څارویو پسې سټ راړی او بس بیا سټي اوس که وی ساټي نو دا دارو د زخم نه لرې شو او زهریله اثر هم پکې شته نو ضمیران دې سره څه وکړي په ترکاڼ باندې د لرګي او شی جوړ کړي چې هغه ورته په سټ کېږي او په هغې کې داسې تیره موږي جوړ کړي نو چې دې کم اړخ ته داسې دا سټ راته وکړي د سټلو په اراده د هغه اړخ ته ورته هغه موږي اړم شي نو دې بل اړخ ته راوړي نو دې بل اړخ ته بل موږي تیره لګېدلي نو بس دې سټ داسې د لرې له اړی راړی خو ځان ته را تاویدی نه شي دا څاروی بیا ځان سټلی نه شي ځان ګرولی نه شي نو دې کافر ته په دې ګردن کې الله داسې کړی اچولی ده چې تیره تیره موږي پکې دي میخونه غوندې او دې زنې ته لګېدلي نو که دې لږ مخې ته سر ښکته کړي او ځان ته ګوري نو ځان هم لیدی نه شي نو بس سټ یې په بره نیولی دی کله کله یو انسان الله ورته ماحول داسې تیار کړي چې دې ځان نه ویني خو نور جهان ویني ځان نه ویني او نور جهان ویني او کله ورته داسې ماحول برابر کړي چې دې نه ځان ویني او نه جهان ویني نو د نظر نه مانع دو قسمه چیزونه دي امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ هغه فرمائی چې مانع د نظر نه دو چیزونه دي یو داسې چې خپل ځان نه ویني دویم داسې چې غیر چاپېره ماحول نه ویني نو دې کافرو دپاره د حق د لیدلو نه مانع دو قسمه دي رکاوٹ دو قسم دی نو رنبلی مثال کے آیات کے معنی ادا سے دے کہ اغلالاً کرے و تا اچولی دی او غی کرا تیرو سکی دی نو دے زان نوی دی اور دویم مثال صدن دیوال لگے دلے دے تو چاپیرے تو دیوال جوڑ کرو دے پاک دیوال کے آبادے کے دننہ کرے دے دیوال نہ باہر مخلوق نوینی چکے کے بن شوے دے دے بار سوکوینی نا نزان وینی و نہ جہان وینی او کلا کلا دا مانع دا سوی چی دا بندہ پہ فضان کوئی شی دا کافر معنی عراشی بعض حضرات مفسرین ہوئی ابو جہل اور ایسے نور کسان دارل دا پیغمبر علیہ السلام دا قتل ارادہ اکرا یا دا تکلیف رسول ارادہ اکرا اللہ والے پستر کو پردے ورواچ والی رکاوٹیں ہوتا واسطہ انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا بے شک من گرزولی دے کافر و پا گردنونو کے اغلالا توقنو کڑے فہی الالقان پس دا کڑے دا دوی دے زنو تلگی دلی دی فهم مقمحون پس دوی سرن پورتا کری دی لاندے کتی نشی دارو بیرو کاوٹتے زان دوی دی وجعلنا من بین ایدیہم دا دویم رکاوٹ تے وجعلنا من بین ایدیہم منگر زولی دی دا دوی مخت صدن دیوال ومن خلفهم صدن اور دا دوی شاتم دیوال لگولی دی فاغشیناهم پس من پردی اچولی دی فهم لا یبصرون پس دوی لیدل کولے نشی وسواء علیہم اانذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون
وسواء عليهم ندوی پا حق دا خبر برابر دا انذرتهم کچرت او یرے دی لرا ام لم تنذرهم یا ان یرے دی لرا کتی یرے ہم او کنی یرے دوارا خبر پدوی باندے برابر دی لا یؤمنون دی ایمان نروڑی کتی یرے ہم کنی یرے ہم دی ایمان نروڑی انما تنذر من اتبع الذکرہ بے شک تخیر اور ولش اغا چاہتا کہ اغا تابداری دا ذکر کئی دا نصیحت تابداری کئی وخشی الرحمن بالغیب او یریگی دا اغا ذاتنا چنو میں رحمان دے بالغیب بغیر لیدو بے لیدو اللہ نے یریگی فبشرہ بمغفرت پس دا سے کس لزیر ورکد بخشش وأجر کریم او دا عزت والا اجر و ثواب زیر والا ورکا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين